کولالان ته راغلی چې دی دغه لوش په ډیر هنر سره جوړی دی. جی پیسې بیا تاکو بیا لاس شور کو شاکی دا منګیان وډلی دي او اوس په خسوی دي په ویډیو کې تاسو لیدلای سي. سلامونه نیکی هیلی د منار میډیا درنولې دونکو هیلی د چجو رو خوش او خوشاله بهست او په دې هیلم زروخ صحه جامې پتنوي درنولې دونکو تاسو ما شات پلاس باندې جوړ سوي لوش ویني چې دا د کولالي او مرکز تر اغلی کولالان تر اغلی چې دغه لوش په ډیر هنر سره جوړي درنولې دونکو لمر سره وسیج نن دغه هنر وړاندې تاسو ته معلومات ترکو درنولی دونکو تاسو وینئ چې ډېر ښکلی او په زړه پورې منګیان او لوښی جوړ کړي دي چې دا وروسته په جلا رنګونو باندې ولیدي درنولی دونکو تاسو له موږ سره اوسېږ دغه ځای استایان او هغه مسؤلین به زموږ سره د دغه ښکلي هنر اړونده بحث کوي یا خبرې کوي د دغه لوښو اړونده به موږ ته معلومات راکوي تاسو له موږ سره اوسېږ درنولی دونکو بیا هم شرغ لاس مخکې یادونه وکړه چې دغه د ښکلې هنر کولالي او برخې او دکان ته راغلی او پام اصطلاح د جوړښت او کارخانې ته راغلی چې ورور مو ترڅنګ ناست دی حالا مصروف هم دی په دغه کار باندې دا نو داسې هنر درنولی دونکو چې ډیر کم خلک دا هنر مخ ته وړلی سي او د دغه هنر څخه په استفاده د ښکلې لوښې جوړولی سي دا د هر چا کار هم نه دی دلته څو مسلکي کسان په کندهار کې موجود دي چې څو مسلکي کارخانې جوړې کړې دي او ډول ډول لوښې بازار ته عرضه کوي یو ورور مې ترڅنګ ناست دی سره مجلس کوو تاسو له موږ سره اوسېږئ ستاسو نوم زما نوم فیض محمد پیز محمد ورور دار توی د دغه کولالي باندې د څونه وخت رئیس مصروف ای تقریبا بس دا تقریبا نزما د پلار د نیکه کسب دی شاش شنه لی سویم بس دا کار اخته
یعنی پوره چې استاد ولې هغه په څو کلنۍ کې چې مثلا هر څه لوښ دي قباله سپېڅلې هر دی شلو کال به وم چې ما بس دا کیسه به زده ماشاءالله عبدالته چې زبینم هغه اجي سا محترم په جلال لوښ باندې مصرف دی هغه بل ورو په جلال لوښ باندې دا خپل ترمنځ تاسو دغه لوښ ټاکی کیا خپل مثلا وای چې نن دغه لوښ دا بس دا استاد چې دی هغه فرمایش ترکی چې بنن دغه شی جوړي بل استاد به دغه شی جوړي بل به دغه جوړي دا استاد کار دی هغه ور شي چې دغه شام ته جوړي څو کاسه کارګر در سره اخته دی په دغه کار سره تقریبا موږ درې کاسه اخته یو دغه او ګرام تاسو خپل خشتوي ماشام د ورځې یا دا ګرې سړی بیا جلا دی هغه بیا د ورځې او ګره دغه کی بیا چې ورځ پر چیر سبا بیا موږ ته راپورته کی موږ کار و دا خټ دغه لوشن وست د دې څخه ورسره دستي و کورې ته وړي کیا چې مرته اوس د جې پیسه بیا تا کو بیا لاس شور کو بیا چې سمې سي بیا بیرته باسو د باندې مرته یړو چې وچ سي بیا نه په خېدو ته دی اماده کیږ بیا کورې ته راشو شکرام دلې ورته لري و و کور درین دلې لر دا چې دا شلون بو کنجي و ز جوړم لاس نو بیا مته خپل لاس بیا و د از مر شاګر چې دی هغه و کی زی خپل نور کوم دی ور کی درنو لیدونکو لمر سره وسېږي دغه ورور بر سره پر دغه لوش جلا جلا وګرځي دغه لوش بر ته معرفي کی چې دا وخت جوړي او دغه سي ترتیبي ورسته بیا کرو ته وړي ځنی لوش ځنی نور لوش تاسو ولې درنو لیدونکو چاغه په جلا رنگونو باندې ول سوي و دغه لوش اړوند هم معلومات راکې تاسو لمر سره وسېږي درنولې دونکو بیا هم شر اغلاست پیز محمد ورور په ملتیا باندې دغه لوش را ته ماری پتی تاسو له مشر پیز محمد ورور دغه لوش اړه باندې معلومات ده هم څه وخت جوړ کړی دی اوس وچ دی کړی دا مو الته چې پر سرخ باندې کار خلاصي بیا ته د باندې را باسو چې مرې وچ کی بیا موږ کورې ته هم د کو کورې ته ورچو دا مخ کې به وس ډیر سست مثلا احتیاط وسره په کار کې و وای چا سر کو دا نو اوس بس کورې ته ماده چې بس کورې ته ورواشو شوشه ته یو منګی راپورته کړه دغه کړه د ورتواز دا ورتواز د څنګه تاسو ورته جوړوي دا نو موږ پر سخت جوړو دا نو بس د شو د فارې مرور کوو دا کړه چالتہ دا منګی شئی سی شخوان کی شئی دا نو دا کله چې دا لاس تی مور جوړ کیو دا کورې دا بیا نسره مشلی یا نه مشلی بس دغه جلا ولاړی و ماشاءالله ډیر ښکلی په درو پور دین درنول دن کله مش سره وسیږي د پیز محمد ورور په ملتیا باندې دا نور لو شمره تمہاری پکې دا چلمان ش دا نوم په پرمیس جوړوي ک دا به ډیر کم جوړوي ډیر بنه دا کم جوړو وا کم جوړو دا اوس شری دونی نه کاری دا ممکن مخکې ډیر وخت مخکې جوړ کړي و دا د پروش کال جوړ کړي د پروش کال سفرات تقریبا د دې بای څو ده دا څو ته دې بای یو نیم سل افغاني او هغه منګی چې تا یاد کی هغه په سلویشت افغاني سلویشت افغاني دا خو نشته پر نور خلک خرڅ کې هغه نو بیا یو شګه هغه په 500 سر کې معنی دا په 200 ور کې هغه بیا خپل ګټه پراچ درنل دم کوله مش سره وسی مخته زود تشکل لوش نور هم پیزامه دي جوړ کړی دي دا لوش سم لیدن لرو او دا تاول دا پیزامه درول په کم رنگ رنگوي دا خنوم خپل نقشه غواړي دا ګرد شاده کو کی مر توای دا ګرد ماشین وته لید په غیر رنگو هغه تر بیا رنگ یو ځای سوی هو دا رنگ بیا مر جلا ورکو بیا راخلو بیا رنگ چاپی دا جلا ورکو بیا سر بیر دا جوړ چاپی تاس لري هو دا جوړ چاپی مر ورکو بیا سر بیر اس شی رنگ ورکو بیا چې کوریت روا چې بردا سر روشن راځي شان اول سر چې دا سپری لکه دا منګان دا به نسبتا در اسادو کا سو باندې کا هغه کارم نه کوي کارنګ ورنه کې یا چې رنگ ورنه کې بیا کار نه کوي تقریبا د جې بای څو ده جې بای 500 افغانی چې موږ د کندهار تور کو 500 او دا غس دا نګی چې دی په شپې ته په 500 افغانی خرڅو دا غس یو شایسته شی راشاره کچتا سی بیخي پرمایشتي جوړوي او ډیر خلک په
په نامه پس راځي چې مثلا دی داسې ځانګړی شی لري بس دغه پیالی چې دانه خلک پس راځي دی د شوروا او د مستو د شلومبو دغه کار نه ځخه د پیالی ډیر کاری نه دغه رنگا شان ډیر کاری دا ګره د مستي خلک پکې جوړي ش دې ته څنګه وایي دا موږ د کی ورته وایي د کی او د کی ورته وایي یا مرتبه دا دغه د مانو ورته دلی دا دغه نو درنو لیدونکو د سارا خلک مستي ساتي د کی وایي د دکې په نامه سره دې ډېر ښکلی او په زړه پورې جوړ کړی دي نو رښتیا هم دا یو جلا هنر دی د هر چا کار نه دی ښه دغه غټ خمان وو مثلا تنورونه دا هم جوړوي په فرمایش باندې وو وا هم جوړو په فرمایش چې جوړو دا غسیم جوړو خرڅلاو د پاره خرڅلاو د پاره وو نو خو مسخونه خلک ډېر کار اخی پر سړک باندې جديد وو بو کار دی زیخ ښه درنول دن کوم سره وسر د کورې په طرف باندې هم چې دا اوس په خسته ویدې ده مګې دا غ یو رقم په خېلې کې چې دا خونه ده بوټو دي ده ور بوټو ده شان په خېلې هغه پر مشه شان نن مې په کوزي استکی درنو لیدونکو تاسو چې بینئ دا نو مکوره ده په کوره کې دا منګیان وډلې دي اوس په خسته ویدې په ویډیو کې تاسو لیدلای سي دا نو ورسته چې دا بوټو د وور او دغه پخې دي چې وندسته نور نه ماده دي پخې دي نور ماده دي او بوټه بس ماده دي پخې دي ورسته نو بیا دا ور اچوي کنه دا اوس کړی ته ماده دي بیا کړی ته ور اچو بیا نو پخې درنولې دونکو دغه لو شو دغه کنجینو فکر کوم په زماده تازه راخته لیدل کېږي نه و تازه مند کورې سره ښه دي و شاشه نو بیا ورسته مرته ولید دین بالا خو په خې دا مرته نه یردو بس اوس خو الکوان نه خلاص چل کوان خلاص بیا خوین توړي دکاندارانه زی غې وړي شاشه بس دا به تاثیر نه پر کوي یا یا مرته تاثیر نه پر آماده دي آماده دي و شاشه دغه ستا شاته کورا د کڅګه و کورا ده و شاشه دا چې وڅې رنگ موږ ورکو بیا ته کوریا تور واچو په کور کې بیا چې په خیز بیا دا شایسته راځي ششنه د کوریا څخه بیا څنګه راکاج ممکن کوریا ته موږ خپل ورته کیږي حالت په کښ وډون خپل بیا چې راکاج موږ خپل راکاج یعنی تاسو ووډي بیا ورسته لګوي کیا مې دا مې لګي او پلا ولګو دغه کو کورا ووډو دا شان ور واچو بیا نو ساره لک پر وخت ور راچی مې دا مې دا ور په سبال در غرمې پر غرمه چې بیا په خاص بیا ورځ بیا بعد راکاج یا دا سماده سي درنلیدونکو تاسو د نجیت خدا کوره هم لیدلای سي نجیت خدا کوره هم لیدلای سي تاسو وګورئ چې ډیر جوړه ده په دغه کې د غلوش په خې نو رښتیا هم د ور سره کار دی کڅنګ وو وو د ور سره کار سره ګرمي سي په دې کوره کې هوا ګرمه وو وو بس مشکار ډیر د ور سره دی وو بالکل د خلکو په نظر ډیر اسانه مال می خو اسانه خبره نه ده دا ډیر سخت کار دی بالکل وو د خلکو په نظر خو ډیر اسانه کار دی وای دا خټ چې سر دغه کې بالکل ډیر اسان کني دا ډیر تکلیفي کار دی تکلیفي کار دی ښه درنولې دونکو د خلکو په نظر او فکر باندې چې دا لوشه یو عادي شی دی یو عادي جوړ دی خو کته فکر وکي دا چې کله په لاس باندې جوړیږي ماشين لا هم نه دی دا د لاس هنر دی چې د لاس هنر دون شکل او شایسته دی نوازي خبر په دې باندې خوریک شل سوي دی دا خلک په دغه شان په جوړولو باندې ستړي سوي دي نو درنولې دونکو دلته وس هم هنرمندان ست د خپل لاس په استفاده باندې په زړه پورې شان جوړي وس هم هغه تاریخ ژوندۍ ساتل دي د یکور ودان دا غلوش تاسو ویني دا وس تازه پخسیوی دي نور نو بس کار ته آماده دي پیز محمد ورور استاد سخمنن کور مو ودان علامه ژوندیلره چې
وخت مراکی کور ودان خیر استاد ډیر مننه جوړ وس علاج بندي لره خیر وس درنو لیدونکو استاد خم نړی نړی مننه چې تردا مال مخبرونه را سره تعقیبوله کولالانو ته چې دلته په جخټی سیمه کې او دا کوروت نجدې په کندهار کې شکاپر دروازې ته نجدې د کولالان او دا کوری دي دغه ته نجدې یو هنرمند راغلی د سر مخبرونه زنګړې کړي و تر بیا پر محمد ساجت اجازه راکې پر لوی متعال سره سلام سپارم خوشاله او باد بس کار اختوی څنګه کور دنج سمره کیسه دی او دا غوډه زه